دا اسی ای سوسه که هغه وجه واپس نه نه پیږي ویل کنه چې سپر ادارې نه یم مضبوط کنه دمر سودا غاز بین سفیر درې می کنه تعلیم خسیل کې خو بوده سنه ساغه دا سپ ارو پیسو عادت شي چې سوکا ملويږي هغه سوکا لیار اختیار بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور زیم تو سے روڈ دشان نگار اسے وہ کرنٹ لوکیشن دا تخت نصرت تھی یعنی ٹٹی بازار سرنگ تو سپتو جے میڈیا پو کرک کے پو ہر کوئنچ کے آئے روز دا سے واقعات کی لیے جے آغا کریمینل بھی ہر روز اتسے دا اور ہوئے تقریباً چھے دیس کے دا کاسے ہوشتال دیدو کے دا غا ہوشتالا دا پو دی وجہ دا مر کر دا دی وجہ مر کرنا نو اکثر چھتا مرگونا میڈیا پو کرک کے جنی نن سبو دے دا غی وجہ نکی لیے جے کرائمز کی لیے پکے نو پنن ویڈیو کے بدلتا کہ دے آمے خال کے نا پاتے کاؤں چې دا ویل کیږي اته وایي څه دو او بل دا خبره پښتنه وای نه کوم چې د سولوشن څه دا کاشته چې هغه موږ اختیار کو چې هغه درې سره دا کرایم چې کله ختم شي نو موږ سره اوسې جوړ ویډیو د لاس سره یو څه چې کله تاسو ویډیو وکړو په کمنټس کې تاسو موږ ته خپل رائے ورکوي چې د سوالو دو ویل کیږي او د سولوشن څه دا ارڅو دا ویل سره کو وسیم اقبال بھائی دایو پښتنه نه کوم چې د میډیا کرک کې ته پاتلو چې هر ورځ دا واقعیت کیږي چې یو کس بل ولی اکثر دا واقعیت په میډیا کرک کې کیږي نو تاسو وایئ چې دې وجه څه ده دا څه وجه نه ده کیږي دا ایسه ایسه وسه کې هغه وجه واپس نه نه پیږي کلا تو ولی یې څه پته نه لګي چې څه مار کړي ایسه کې اخر څه ونه ول دی هغه ته پولیس سره داسې نه چې تو څه کوي بس پولیس خو واس نشته هغه هم مجبوره ده دا څه حل څه ده دا دا سچ سچ وشي دا بس دا واقعیت دی هات مشي دا څه طریقه شته دې را پر کا چلا ارمی په چار دو چا روشي چلا ارمی ته په چار دو چا غا روشي او ایمډ اپ کرک کې دا هغه کر وایو کې بیا دا د سولوشن ها کې دا شي خو با مخته مخته حل کنه پاتې کو وجد بھائی تم دا والا وای چې تو ته پاتې کنه چې میډ اپ کرک کې آی روز دا واقعیت کیږي هر لکه دا مرګ چې دا حق ده کنه ارشد ارسي خو ته پاتې چې اکثر دلته کې داسې مرګونه کوي چې یو بل یو یو مړی بل بل مړی مړی یو اته په خیال کې څه دا څه وای نه دا اصل کې زموږه دا کوم داغه دا بګار وسنه هوا شو دي کې منظمو چې گرفتار شل دا عوام مطالبه وکړه د مشته مخامخ کوي پولیس کې دا غدو پولیس چې مخامخ کړی و دا سرنګي هدوې غکړي ظلم کړو وای کړو دا ظلم داس داس شوه وکنه نه سبب دا وکیا نه کېدله لکه ابل از شوه دو موږ کلی ول لا ابل از چې مړ کړه دا دا بګه ونه کېدله بیا دا پولیس موږ ته مخه کړی دا غوړ پولیس کې غدو هم یا پولیس ټیک نه دا او چې کې مخه دو زموږ ډي سي دا اي سي دا موته درخواسته د لیش کې لګ تغو کی تاسو د سولوشن خلی پولیس سولوشن پولیس ټیک شي یاره پولیس چې ټیک شي ارڅ به ټیک شي دا امنشيات چې کې مخه دا چې گرفتار کړل شي دا ایس مارون شل دا چرس کی جدا چې ونی واشي ارڅ به ټیک شي ان شاء الله دا واقعیا دې دی وژنه کیږي چې غونډه نشي دي هر تھڑا باندې شیخ اور کی دیپ دا او نه بلا چار ونه کیږي کومڑا وګین درو سکی دا مړ دوی ویلې وکي لکه چې موسن وي دي مو ویلې مړ دا دا کاسه دا خدا سے تو چې مثال نشي کو کی دا څون څه پیږي چې مو دمر نشي کړي بده بزون پیږي کته خون درته دا کدا مثال پاده خبر دی او ته دې حل صدا حل دا چې نشه ختم شي نشه ختم شي دا موږ واقعیا چې کی نتی کو کمای رښتا بالکل هر شي ختم هر شي ختم نشانه یې هر شي ختم تو سے وره دل کنا شی یی چی چې نه شاهد مشی ار سب ختم شی نو موږ څه بچا ته چې موږ په دې شی باندې فوکس وکړو زه په نو تعلق ستو ته په نو تعلق سره بیا هم ته په دغه متعلق او تاسو ها انفارمیشن یی کنا مخ شه تاسو عمران خان ویل کنا چې سوپر ادارې نه یی مضبوطه کنا دمر سودا غاز بین سفیر درې می کنا او درنګ سمره دې ته چې کیږي کنا وجه دغه وی چې یو خو ادارې چې کی می دې کنا هغه خپل حکم هدا سره کیم قانوني نو یا خپل قانوني سره ادی په غمنه پلی کوي نشي پاوامې منده نو دغه بره وځنه چې کوم غار درې می کتر غار تر درې می کنه په نکې نکې صاحب منده او یو خو هڅه پچار دوی چې منه سمره درې دي ادم مضبوطی کی غټ خبره دا غو کنه بن صفی درې نه سم مطلب کی ما درا ته دی مین یو کی منه چې هغه سره پاور وي دی کنه او بل دا خبره دوی چې په دلات سره چې سره خپل کې چې چلاوي غریب سره تبا ده صفه نو سولوشن دا غو چې تاسو چې ادارې مضبوطی شي وای سره عدالتي سیستم چې کوم دا غبر باشي نو دوی وځنه بدا مو دا خبره ده
ملګری نوم څه دا عمران عمران بھائی سره ته پته وي چې میډیا بوکره کې دا سبا واقعيات کې کنه دا واردات کې غون مړون دي کنه او هغه مړون دي بل وسه تاسو دې دې سواجه دا سواجه نوي دې غاټه واجه دا چې میرا علاقې کې مثال کیم مشرون دي دا غي کمزوري دو همیش خلک ټول الزام په پولیس لګای کنه پولیس کمزورې شته دي او په هر حال دې علاقې مشرون پولیس سره تاون هه بچار زه خپل مو زمير دی او بل دې حل څه د ستري کا شو شي چې درې سره دا وردات چې کوم دا ختم شي بالکل دې حل هو دا علاقې مشرون چې مثال پولیس سره تاون شوري کې به ان شاء الله دا جرمینه دا شاینه به ختم شي ا چې لکه مشرون چې کوم دی هغه ته بچا دا کمباین شي سره هغه په ګډه باندې تاون وکي دې میرا درې سره چې سره پاور دا نو بیا دا کې دې شي دا هغه چې کوم دی دا وردات وغیره دا ختم شي ته مخته څه مخته حق نه پاتې کو پټول لغه کې دا غو چې بیروزګری دو خلک تنگ دي اول وړې وړې غلې کوي هغه نه بیا مخ کې داسې ورو ورو زیتیږي به چې چار نه چلیږي بیا په پیسو هک قتل نه کوي ځه وایي چې کدا غواړي تاسو چې بیروزګری دو دوی تاسو نشي کوي چې دا کله څنګه دا وړې کی وړې کی کړو برونه د سٹارټ کی دا چې راځي دا هوی دا ختم دا چې دوی دا غلې ته ویله دا پریفرنس ورکړي دوی دا څو ور کی تاسو دا دوی ویله دوی تاسو کوي چې څوک ارمو پیسو عادت شي چې سوکا ملويږي هغه سوکا لیار اختیاري ځکه چې هغه کې مهنت کیږي او مهنت دوی نه کیږي نه دا خبره ده تاسو چې دې خلص دا هغه چې ختم شو خل خدا سي غدا لکه وسرنګ ګورنمنت 60 سال یې شي دې غدې پر هغه کا جوړ وی کا غوی بس سره ګړنجي یې ودا پیچار وجب 25 سال باندې خلک ریټایر کدل بلته مقام لوي دلا او برتي کدل او چې دا غوښته کوم دا بیروزګری دا ختم شي دا سره ختم چې بیروزګری ختم شي ان شاء الله دا شایو وسره ختم شي ډیر زبردست خبره وو دا داوا جادو چې دې د تیمې مخته پولیس درې نه دي تیمې نو دا کمزورې شوې دي چې کله دا درې مضبوطی شي نو دا د کریمینل دا ارڅ شایو ختم شي نو ته دې خل چې کوم دا چې ختم شي دې موږ راکنا دا خالی پولیس دی درې دیش دا شي بالکل برابر شي نو ارسه به روښی نو دا درې چې برابر شي نو مجال شتا چې پښه یو نو یو کریمینل هوږي پښه نو د څه په ای پښه پوسه نه دا چې پوسه حالات نوی ټک شوی نو دا دین نو راځي دا کریمینل بنو راځي کیږي کا مر خو حق تا کنه خو بیا ها میرا کې زونو اکثر مليږي په دې دې وجنا یو یو مړی بل بل مړی ته ته مړ او ته مړی دا خبره لګیږي په کې دا مخ کې ډیر نو پکې دا اوس رسم د ریسک ټیم کې دار غلې دي ته څه دی وجه څه ده اصل وجه خدا دو کنه چې خلک دا آیس وای آیس کې دو بیرامي بیرامای کې خلک جوړ را چې آیس وای آیس بیرامي وی پزون نه پوي څوک شزا مړ کی څوک ورور مړ کی څوک دشمن مړ پاته له دشمن بشمن نه وی آر سړا مړ دا سره کې ودو چې موسم ته ویری نه یو کا آیس وی لیدم ویل مړ لکه دا سب سمه دا ویل نه دا بیا موچ پنا کبړای دا خو پولیس ته بچار دو کنه چې دا آیس روک تام وکي چې دا روک تام نه کوي چې بقاعده چې دا ته پاتوي چې کیم دوکه خرسيږي اغاز وي دا ته پاتوي خالي دغه دا خالي دغه دا چې دا آیس کیم نه ختم نه یو بل خل خشتا بل خل دارا چې په کرک ځلې کې 2% هاز یو تی 1% او ته ته موټر سایکل نمبر پلیټ ولې نشي ملاو پښه ټول موټر سایکل بنا دغه سه بنا نمبر دي کڅوک غزا پټي کڅوک غلا غو پټي کڅوک سړای مړی کترای په ایلی وی تر بیزا کې ولای نه د موټر سایکل نمبر په وګړي نه سړای په رندشي چې ایس پی صرف او صرف دا وګی چې د موټر سایکل د نمبر پلیټینا ولا گئی و امیاش مخلت تویر کی کم از کم 50% کرایم چې دی دا و ا دې سره حل شي تو زه لکه موږ ته ولاګیا هو کنه په بلمند میرا تنقید کوي چې دیکا دا مړ کړه دا ایسه کوي دغه مړ کړه د دشمنی وې سره موږ څه غون پکې انوال یو کنه په کرک کې موږ 90% نو مور دین 90% خلک چې کیندي هغه الیګل چې کیندا غیر رجسٹر ګاډي موټر سایکل وغیرہ دا شي نه چلایي نو موږ چې ولا خپل نه سي موږ بل سرنګ تنقید کوي شو موږ ته په شرط چې موږ خپل خزونه په لاره سیټ کو بیا به نه بده نور چې کیم مسلې دي هغه به سره اتوماتیکلی حل کیږي دیو اجازه ده ورور چې نن سبا آی سړای مونې وشي اغي مشر په ولا گیږي لوړ شي مشوم ته بیا ر پلس کی مین پوینټ دا درغه چیتا چې کیم سړای ونی وشي آیس بل دای دوي ته وی چې یا جیل ته وی چې وایا ویلا ته یاد ہے قائد کی بوښوي نو مخته وا غار لډی سړای خپل کو نو خلی چې ور نن نه دایس پر ونی وي وامیاش جیل یو خونه سزوی خپل جرمونه شو پوښوي مخته وبل سړای نه کی
او کرک شو ٹٹیزی لچ سمر ہم مشیرون وی مکی مشیرون وی نو ور دات پگی کدل نچ شای وی او سی جکیٹر سڑا خلا گیا د بغلات چارے مندر ہوندا او مشت سی چکی می مشیر لے خاص نشتا دی دی واجی ور دات زیوت شو کی می خبر یو کڑے کنا بالکل یہ 100% مو خیال کی دا بالکل صحیح کڑے تو سی مشت رائے اور کوئی دقت خبر سرنگ یو کڑے ا ارسم وقت سمو خال کنا پاتے کو اس چو دا او کی چے دس چو دا او خاص تا چے ملے پر اس دا ڈپٹی زیوت کی چار سڑا میلے پر نہ غون خراب تھا کنا دس نہ خلی تو تخت نہ سرت کے وہ خرا کے ہر زوئے کے تو سے کہ خلی پولیس تو کہ روکشی اب اسر بدا واقعات ختم سی ان شاء اللہ دے سر بدا واقعات ختم سی تو سے عمل کریا شو صدا پولیس روکشی صدا عوام خپل زنے کے عوام سرنگ دون کے ساتھ سو چینج رو لے چے در اسر دا واقعات ختم سی عوام دا چینج رو صدا تلی مفتاشی تعلیم حاصل کی خوبودای سنه ساغه دا کی اوس غون جخلونه غندستری جن کی دی ټول نوی دی ما مین کی پوینت دا غو کنه چې کمیونو کی تعلیم وکنا ایجوکیشن نو موږ هر سیستم وچ دا رو غي ځکه چې یو ایجوکیټډ کاس کیم دا ډیر کم دا سه کم خلک چې هغه ایجوکیټډ هي هغه دا کریمینل چارې کوي نو موږ څه په چارو چې موږ خپل بچی چې کیم دی باغې مده هم تعلیمونه وګ شنه دی کړی نو هغه هو انفورچونټلی په کیسه تای سره نه دی کړی پلے پو بچو چې کیندې اوس مخته مستقبل یې روانه هغه مستقبل جوړ کو چې کم از کم دا واقعیت ونه یې کنه پکې چې بیرزګی د زیات شوې انتخابي هغه دی واځي خلق چې کیم دا هر شي ته لوسه شي او پوسنه کنټرول شته نه د خلک منې چې مثال هغه یا پولیس ته یا وټ خلق ته هغه دا شاید کنټرول کوي شي خو کنټرول کوي نه او دا د بیرزګری حل صدا خلید تاسو یې به ورزګرې خلک دا غوډ چې خلیب اسنو کوي مې لو شي کانو سره خلې شته دا ورزګرې خلک چې دا غوډ چې دیس کې دا مې منیسټر صاحب دا داسې دیس کې فکرای کولاو کوي چې دیس کې مثال مل کولاو کوي چې هغه سره ورزګرې ختم کیږي یا داسې بل څه سره خبره حق وایي چې هغه ته دا چې ار یو کا سپل دوند وړي کا بزنس کولاو کوي هغه سره ختم کیږي هغه سره ختم کیدای شي یا دا هم حق ته پارچا باندې رسی خو دلته کې داسې غوډ چې د بلو سمشته ملوي دي او ځنه بکسوری په کې ځنه کسوروار وي ته څه دې دې څه وایې د مینو کرا کې دا واقعیات مخ کې فنو دا وځي دا اوس ولې څه شوی دي مخ کې دا دین از جوړ شل چې منشيات جوړ شل مثال هاي جوړ شل هغه وای نه جرایم مو جوړ شل کرایم او فلیس غریب خپل کوشش کوي مثال خو مافیا مضبوطه دا غو مثال هیڅ منشيات پر څنګه ختمېږي منشيات خو دا ختمېږي مثال مو ته تاون پولیس سره ای انشاء الله خود به خود منشيات ختم شي خو به روزګاری به مثال غشي منشيات مو سره پیسې نه مثال زما منشيات زبې چې نه پېټو کوم او زب مړی کوم غلیب کوم هر څه کوم بالکل خبره ده بالکل صحیح وکړه Are you all my personal dream او تاسو دا ویډیو کتلا د ډیفرنٹ هلکه ډیفرنٹ ټرایم وکتلې چې دا موږ کرکې دا وکیا ته ویل کیږي اور ڈفرنٹ سلوشن بہت استا پتہ ہوا لگا سلوشن دی وہ دم رکھے وہ یو سلوشن مہائی نو امید کو تو سب دا ویڈیو خان در کڑائی کہ کلا ویڈیو سے مکمل وقت ہوئے وہ کمنٹ کی مشت وائی ہوئے کہ تو سا ویڈیو سرنگ در وہ لگتا اور تو سے پپل کے ذہن کے سچ سوچتا کہ دے سو وجہ دو اور دادا کی موقعات دے دے سلوشن سدا ان شاء اللہ پر نیکسٹ ویڈیو کے وہ تو سر میرا بیا میرا ویڈیو ایٹی میرے سے موتا اور مکمر میں جواد احمد تمشتروں کو اجازت اور اللہ حافظ